نو په دې کې بعضې د ابراهیم علیه السلام آبا او اجداد دي، یعنی نیکونه دي. نوح علیه السلام دا د ابراهیم علیه السلام په نیکونو کې راځي. نوح علیه السلام دا د ابراهیم علیه السلام په نیکونو کې راځي، ځنه مخکې تیر شوی دی. او دا نور چې کوم دی په اولاد کې راځي، نور انبیاء علیهم السلام. نوح علیه السلام نه الله د دنیا دوباره ابتدا کړې ده. دنیا یو پیره روانه شوې ده په طوفان نوح کې، بیا صرف د نوح علیه السلام سره چې کوم کسان پاتې شوي د هغې نه الله پاک د نوح علیه السلام د اولاد نه الله د دنیا دوباره بیا آباده کړې ده. نو داود او سلیمان علیه السلام دا همرنګ په بادشاهۍ کې، په بادشاهۍ کې دواړه یو شان دي. داود علیه السلام ته الله بادشاهي ورکړې وه، سلیمان علیه السلام ته الله بادشاهي ورکړې وه. نو ایوب علیه السلام او یوسف علیه السلام دا همرنګي وو. یوسف علیه السلام باندې هم ډېر تکلیفونه راغلي دي، رونو کوی ته ګزار کړی دی، په مصر کې خرڅ شوی دی، غلامۍ ژوند یې تېر کړی دی، جیل ته تللی دی، تکلیفونه یې برداشت کړي دي. او دغه رنګې ایوب علیه السلام باندې هم 18 کاله د بیماري تېره کړې ده. یو سړی د هغه نوم ایوب، نو ډېر زیات بیمار و، ډاکټرانو باندې وګرځېدو نو نه ښه کېدو. نو د شپې الله ته وجل چې الله پاکه زه ګورې ایوب یم، خو ګورې ایوب علیه السلام نه یم، زه یو عام بنده یم ستا. الله پاک ایوب علیه السلام نه یم، ما ډېره تکلیف ته زما د تکلیف ښه کړه. وجسار شو الله پاک ښه کړی. نو ایوب علیه السلام باندې الله سخت امتحانات راوستي دي، او یوسف علیه السلام هم سخت برداشت کړي دي، صبر یې کړی دی دواړه. نو دا دواړه په صبر کې یو شانتي دي. نو د دې وجې نه دواړه یو ځای ذکر شو، ایوب و یوسف، ایوب او یوسف علیه السلام دا دواړه هم یو شانتي دي، رونه دي دواړه. موسی علیه السلام بلکې موسی علیه السلام په کوه طور حضرت هارون علیه السلام د الله نه وغوښتو چې الله دې ما سره وزیر کړه، یعنې دې ما سره شریک کړه، دله هم پیغمبري ورکړه. هارون علیه السلام دته لومبۍ پیغمبري نه ومیلو شي، وروسته ته الله بیا د موسی علیه السلام په دعا باندې پیغمبري ورکړه. وکذلک نجزي المحسنین. قرآن عام دی، الله بیا یو عام عقیده ذکر کړي چې کله د انبیاو سره مدد ذکر کړي، هدایت ذکر کړي، نو الله بیا وروسته سره عام عقیده ذکر کړي، بیا د خلکو په ذهن کې یو شک پرېوځي. اگر د ابراهیم علیه السلام واقعه ذکر کړې ده، نو خلک وایي دا خو د ابراهیم علیه السلام پیغمبر ځکه الله په اور کې وپالو. نو الله وایي چې دک شان څوک عمل کوي نو دک شان مدد به ورسره الله کوي. نو عامه قاعده الله ذکر کوي، وکذالک او دغه رنګې نجزي المحسنین، مونږ بدله ورکو نیکوکارو ته، مونږ بدله ورکو دک شان د بدله مونږ ورکو ټول نیکوکارو ته. اولسو پیغمبرانو نومونه تقریبا ذکر شوي دي. و اسماعیل علیه السلام، والیسع او یسع علیه السلام، و یونس او یونس علیه السلام، و لوطا او لوط علیه السلام، و کلن او هر یو د دوی نه فضلنا مونږ فضیلت ورکړی دی دی ته په خپله زمانه کې، مونږ ته فضیلت ورکړی دی په خپله زمانه کې، علی العالمین په عالمونو باندې. مطلب یې دا نه دی چې په ټولو عالمونو باندې دې ته مونږ فضیلت ورکړی دی، ځکه ټولو عالمونو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فضیلت ورکړی دی. خو مطلب یې دا چې د هرې زمانې پیغمبر ته الله د هغه ټولو وخت په عامو خلکو باندې الله فضیلت ورکړي. د هرې زمانې د پیغمبر د خپلې زمانې په خلکو باندې ورته الله فضیلت ورکړي. وکلن او هر یو ته فضلنا مونږ فضیلت ورکړی دی علی العالمین په عالمونو باندې. بعضو پیغمبران نو پلاران هغوی د الله هدایت کړی دی او مسلمانان یې پیدا کړي دي، د بعضو هغه اولاد الله مسلمان، خو بعضې ټول نه. لوط علیه السلام د نوح علیه السلام زوی چې کوم دی هغه مسلمان نو، کافر د دنیا نه تیر شوی. نو ټولو ته نه، بعضو پیغمبرانو پلارانو ته، د بعضو هغې اولاد ته، د بعضو چې کوم دی رونو ته الله وایي مونږ هدایت ورکړی دی او مونږ غوره کړي دي. الله چې چا ته هدایت وغواړي هغه ته به هدایت کړي، مخلوق هدایت نشي کولی. انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تر ابو طالب د پاره ډیر زیات پریشان، ډیر خپه او راغې ورته وی دا زما کاکا دا کلمه ماته ووایا چې په ورځ د قیامت زه ستا سفارش وکړم، او یقینا چې ډیر تکلیفونه ورسره دې تر تېر کړي دي، ډیر سخت یې ورسره برداشت کړي دي، او پته هم دې تر ته وه چې دا زما دا ورور دی، دا په حقه پیغمبر دی. خو دې تر ته وی چې زما ورورو ما بس په دې کلمه باندې ستا سترګې یخې کړې وي، خو که ما سره دا یاره نه وي چې دا ابو جهل دی او دا نور مشرکان به زمونږ ما ته چې کوم دی بد وي او ما ته وی به چې دی د جهنم د اور نه ویرېږي، خو دا یاره ما سره نه وي که نه، نو ما به په دې کلمه ستا سترګې یخې کړې وي. نبي اسلام ډېر پریشان و. الله دا آیتونه راولېږل، انک لا تهدي من احببت ولکن الله یهدي من یشاء.
محبوب ته چاته هدایت کول غواړي ته چاته هدایت نشي کولی الله چې چاته هدایت کول غواړي الله او ته هدایت کوي هغه سړي ته به هدایت کیږي چاته چې الله هدایت کوي او مخلوق چاته هدایت نشي کولی البته د هدایت لار دا به مخلوق انسانان بخي د هدایت لار دا پیغمبر خي ورته خپل کوشش کی محنت کی دعا کوي دعوت ورګي هدایت کول د الله خاصه دا صرف الله کی